Salam aleikum, dostan shehru lifestyle ke basar galo tarikh hai 22 12 2022 par item ke hai madrasa Abu Bakr Siddiq Jumat lantar aga shuru de shopping tadi o balchi chata Allah taala is bitu pick mer kade mi no bojre o de shage aga o ke chata sikh mer kade sari no asa aga o to ke pakala raza da parwani chure de mashar ke umdo pakor rosi o da chata se kumine da bimuna di O dar tu vol bimuna bode de kiri o ce cum musafar di nan pe că dal mo pot să vedea la de au bășki o de muja e zbere wala mama de cea o pot să vedea fte de au bășki zi jumă de uror doar de la au bășki bel că tol mumit humate muslim au bășki bel că do mar pe mustolo pase de rotana pata tip de rotana betartiba نو لاده نو ټولو خال کو ته به تو پک ورګي بل اس پکې چا ما کومنت دی کړو چې ځوان دے شرما ول دے موږ ما شرما نو زه هغه ته خاص کوم چې الله دې چې ته ما بدرنګ وازه کا تو کومنت وری کو تو بدل تا پوره سوچو موږ چې کومه आवाज ده پدې کې څو روپیا چی وی چی درې چی نو دا هغه ته به تو پک لا ورګي ته دې تو ته به تو پک دیر کی چې تا نو کومنت دی کړو ته دې دا کومنت پنی کې بدل کا لہذا تو ته به پل کومنٹ دلتا پر محدود خوشاله بواده وسه ده که تا لیکنه چې ځوان دې شرما ولر مو ما شرم نو پلیز زه ته دا گزارش کوم چې دا دی الله رضا ده نز سپورت سره کار غواړم چې کوټ هم وکندار وي دی ولو دو مدرسا ده په دې کې مو مشمون جاتی دي ځکه انشاء الله تاسو ته ډیر کړی دي دا صرف دې وکلی نه ده ټول امت مسلمه ده چې دې ته د کراچۍ نه ونیسي تر کې پی کې پورې کوټې نه ونیسي تر پنجاب پورې مسلمان په دې کې علم کول شي دا پابندي نشته قرآن مجید چې چته نه څوک زده کوي الله دې ټولو ته توفیق ورکړي ولې چې ما خپل بچی خسري کې پرې شوې ده د پوره الله دې پوره مې نور مې واس نه کیږي خدا واس مې کېدل چې کالمان ته نه جوړ شي او حفیظان ته نه جوړ شي نو سبا ته خو به دم روي چې چا جنازه او فیصله خو به ښه کردار طریقې مونږ کې دا نه چې ته مې تربورې و تا تراب کوم او خدای دې پوره شي نه یا الله بیا را وپکي و چې کله یا الله بیا را چا کې نه وي نه به اکثر غلطې ولطې فیصلې کوي او غلطې ولطې خبرې وکړي نو په دې خبره د تازه کوم چې دوستانو الله تعالی دې ټولو دې زبانو نه حفیظان او هغه جوړ کړي پیغمبر علیه السلام نه بول ځکه چې دا دین موږ ته پاتې دی نو دا نه ده چې مسلمان کافر ته دعوت ورکړي نه کافر ته نه پهله خپل ځوان صحیح کوونه ده موږ ته وګوره موږ کې به څه خوبیا وي کافر چې یو ګیلاس کی دي ډسپوزیبل استعمال کی موږ اکثر په کولرو پسې ګیلاسونه تړې دي څه د واجې هغو خیراتونه خو هله قبلې خو هغې غریبانان دغې د واجې تړې دي چې څوک یې ته نه اوسي نو بیا بل په کولر پسې نه تړه نه په زنځیر باندې مجرم وي نو موږ ګیلاسونه تړې دي وي د دې دپاره مو تړې دي چې سبیا تره نه دا ګیلاس څوک اوچت نه کړي ولې چې موږ دین خو صفا ده په دین کې خو درته دا نه دی چې ته غلا وکړه یو ګیلاس په ګیلاس څوک پوره کېږي نه خو چې ګیلاس لاړ شي نه ګیلاس خیری هم مالک تنګ شي چې دا خو روزانه ده حل چل شروع ده نه هغې دپاره په کولر اکثر موږ چې وینو په دې لارو تیرو نه ګیلاسونه تړلي وي په زنځیر پسې نو هغې مجبوریا نه تړلې وي هغې دې دپاره نه وي تړلې چې خور مستی نه پسې زنځیر تړي خو د موږ عمل څه داسې ده چې که باړي را شي روپۍ دپاره بل سړی ته اندازه یاته کې ګیلاس ته نه خرڅ کړي نو پلیز دا ریکویسټ کوم چې غلا ما کوي ولې چې ښه څیز نه دی او که د سعودیاونه کې حکومت ونو کېدای شي دلته خو ډېر لاسونه کړ شوي خو بس الله دې ټولو ته نیکې هدایت ورکړي او جی بس دا کور دی چې چاته الله اس بي توفیق ورکړی وي خدای دې نور ورکړي ځکه چې دنیا ده دینداری کول دي دنیاداری کول دي ځکه چې هر ځای کې به خپل ځوان شاملې نو د دې کار شه الحمدلله تیزی سره شروع دی هغه تعالی چې سریا پرته ده او به په دې مونیټړي او ټیکادار صاحب په تکریا او ټیکادار صاحب هفته خو دې په ولې کېده جوړې هفته نه درې مورز ده دي پدې او دې درې مورز ده دي مخامخ لکه سوره دې په لګې دیو درې نه سیخ چې تړیا بو څنګه کې سیخ هم درې ورځو نپته دې شو کنه نپته دومره نو زه خو لوی کار تل وی پروجیکټ ده نو بس ما درته ونه چې هفته دې په ولې کې نو ته چې نه درې ورځې نو زه درته دا خبر درې لګې درې منورې لګې نو دا خبره ده زه کار غنډې کار څه خو تا ته هغه کام کې دیتا خو بیا په تین خبرو ګوره هفته ما وې کنه هفته په لګې کنه کار لوی دې چې پدې په ډبل جوال تړي سنگل نه ډبل جوال دې پدې ډبل جال دی کنه بالکل ما ته پته ده ولې مونږ کړي شو دی هغه کنه نو مونږ ته دې پته لګي نو دوستانو زه کده خبره مې ته زه کوم چې دوه
چه او گوره لانتار واچه اینو پا ریسک پا نیمه ریسک دا لانتار وزی خوچه کلی بنده تیاره ای داینه دا مزدوران میستان چه پلگه دی استاد اداگه دی گوره تشتیه استاد اداگه دی گوره وا پنده او گزار نشی هسته نه چه تا به بودن نشی زن تا بودر خیال که دوستر کنه با سلور جوڑه بخوا زکه چه الان دی مهمان حضرات تا جوڑه او باز دوستان دا الان ماده چه دا تاسو کومه میره زکه دا خبرم فده که وله چه الله دی طولو تا نیکه بیرگی بده اونه دی و ساتی پرون پای وزه تیره دومه لکه میجر سه جنازه تا دوم دیران و شاتران و پدلر نو ډیره بدبوئی کولن خالق دې سیات کې ول ساتي ماشاءالله شاتر هون ډیر مردار خالق دې ډیر مخ کې پونچوم ستا ډاکټران پاکستان پولیس کې شتا وکیلان سیبون پاکستان هر یو مرګا پاکستان دې خپل دې ټول اتفاق راو ول چې ډیران صفوا شي ځکه چې دغه نه ډیر بیماره به پلاوی ځکه چې دې بیماره او نچور باندې به په کور کې لګونه کا صرف د صفوی چې کومه داده سده چې نفس ایمان چې په دغه دې کور خوښ راسي نو لا دې ټول ته بي تو پک ورګي او چې چا په دې کې سر ډونیشن اچي واچا ولې د خپل دې هغه قبول کی او چې څوک په ګراس یلا دې هغه ته بي تو پک ورګي ځکه چې دې الله رضا کور دې نه مو ده نه دې نور په جنو ولا دې ټول دې الله کور دې دلته کې ځکه چې موږ اکثر ان کې شپ موږ ډیر کې او بس دې هغه خلکو ته تو پک ورګي چې سومره د وخت امبیاګان په نه دې پرېشن نو موږ کو هغه یې وشتو برابر نه ځکه چې لا دې ټول ته نه کې دې ورګي بل چې څوک عمر ته لاړ دي موږ دې طرفه دې خدای هغه مړ الله قبول کړي ولا د الله دې نه دیندار جوړ کې کوشش کوي دوستانو چې وا عمر دې مو کړی نو بل غریب ته مو کاویر کې او واسطه په خپل پیسو ځکه واسطه چې عمر او کې نو الله تعالی تو واسطه اخ کې عمر اجر دې کې بل چې کوم دې هغه الله تعالی کا خوښ پورا کې ویل چې الله یې پورا کوونه ولا دې موږ نه یو چې الله سو کور ته وغوړي ما یې غوښتل شي بل په کې موږ پروفیسور صاحب لور دې پرونه ټلیفون کړو یې موږ بل مرګره دې سړي خونه شبیر هغه هم کړو ټلیفون الله دې خوشاله ساتي یو یې موږ بل مرګره دې نشور الدین دا هغه هم کړو د سړي خونه نو چې کوم مرګري وي اده عمره ټلیفون وکړو الله دې ټول عمره قبول کړي او رب العالمین دې ورته الله درجه ویر کی زکا چه دو دینداری چه کومه دا الله مشک را ولی او دا نمی نسل تبراسی زکا چه دو بو مش داله را ورتا شه مخ خواه صحب رضی اللہ تعالی جمین و پیمبر علیه سلام و بزرگان و نها و سلار و اس مش تا دا اغا پاته ده چه دو خبر موجا دا دین اغا که بل چه کومه دا پالته چه کومی پالته پستانی و که خطه چه تا کمیابی ورگی و که چه تا خطه نکامی ورگی یا دلت اللہ صدی کری خبری بل خبره دوی سوک پکی چه پلانه زنده بر خطه ده بیخو باشدی ای پالته او ده نی اولا شرف ده دیو چه ده دین کار پیجی دنیاوین نه دینداری و بس تا ده طولو که دینداری را اولی بس دا چه کم تاس شلط وینه نو بس دا تاس تشکاره ده پده کسا پت پانه نشتا چه دست وی که چه باجری واس کیجی نو دلتا ده گرش ہو گل حالکا لنتار بیلان دینا چی که بان دینا با چی بان دینا با چی کرش دلتا ورزین کاش بدل دا ورده یا بس که چا واس کی جالت تلا از بی تو پیک ورکنو نده بند رسی که ده باجری و شگ او ورده نه نسی مت ماشالا راغلی دی منان بای راولی دی نورو خالگو پا که چه ولی ویزه که چه دنیا ده اللہ تلا ده طول و خیراتون قبول کی زکا چه بعضی تیم که خبر ایوابی جوڑه تا نبلش اینو اللہ ده طول و تا نیکه دویت برکی ویلی چه خبر دیری دی مسئله مسئله دیر دی خالق دی اللہ تلا سوکسا کارتن اللہ خیلی سوکسا خیلی ولیادا د بدملیونه مالا سوته چې د کومي بدملی دي هدونه مالا د سوتی ټول زکه چې بدملی شسیز نه ده کومش بدملی کوم نه وانه وارث بو سار کیدو دغه دوینه چې د کومه لون د توسه تشکاری په دې کې بور نه نو په دې سواب به ډیر سخته پاګه ټیم کې به تو هر یو تنوینی که پاګه کې د مور وی کپلار دی که ورور دی هر یو دی ویني چې الله تعالی ته ټول شکارا شینو یا که بدای حساب چا مخامخ شینو الله دې خپل که هر نمو ساتي وخت تعالی دې مشتاد نیکه دوی تر کې ولا تعالی دې ایمون نه د بعد بیماری است کی او چې څوک په سی ولاده هغه ته جنت پردوش کې زویر کې او چې څوک بیماران دی هغه ته د الله صحت مر کې او چې چا اولاد نشته وخت تعالی دې هغه ټول اولاد مر کې او چې چا سو پریشانه او جیدونو کې وي ته دې دی اغونا خو چې څوک پودر او چارس نشه سکي یلا دې یا غونا خو دې بچ کی او دې دینداري کوړه دې ماغه کی
ځکه چې دا دینداری چې کومه ده دا ایوان مکاله را کړي ده چې دا ژوند را کړي چې کله دا لاړ شي بیا هېڅ نشته دوستانو بیا عمل دی نو چې کوم عمل دی موږ شوي خو الله تعالی به وایي موسی شب ولي اوکه موږ بعد وینو په ګس لاست او په پشته اوکې به درته لاس نه نوځي الله تعالی دې هر ونه تپوس کړي ویلې که په دنیا دې زیاته وکړو نو په هر شمالک چې کوم دی دنیا زیاته تا پسې نوټ کړی وي دا نه چې پرېږدي الله تعالی خپل حق معاف کوي خو دې بل حق نه معاف کوي نو الله تعالی دې موږ ته دې بل حق خوړنې توپیک نه رکی چې د بل حق وکړو الله دې رمانه خپل حق لاله خوري چې کومه د حلار کې روزي ولې چې دا بهتره ده غوره ده او بس دوستانو دا مدرسې چې کومه غده چې چا اس بي توپیک وی ډونیشن وسه کول شي چې باجره په شکل کې د سیمټو په شکل کې نو بالکل یې کول شي ځکه چې تاسو پتاون بو جوړي الله دې تاسو ته نور توپیک درکې چې وایم په دې الله په نامه ولګو نو الله تعالی لاس درکې نو خدای تعالی دې تاسو خوشاله ساتي عباس ولاد موسی هني کې هدایت راګي بس پدې د نزي اجازه ته خلم چې پاکستان زنده باد پاک پوج پاینده باد والسلام دوی نه دا غم ولیدو او بازار صفه مخ کې شرکه